سورہ المجادلہ مجادلہ گفتگو تا هم ویل شي یو بل سره آرگومنٹس کولو تا هم ویل شي ریزننگ تا هم ویل شي یو صحابی دے اوس ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ اوس ابن صامت دے بڑاو طبیعت نہ تیز غنڈیو پلی خد تا غصہ شو آگے تیوی تما دا پاردا سے لکا زما مور دیتا وہی زہاب دا زہار متعلق دا کافران و عقیدہ داوا چی اوزل چا خزت دا الفاظ استعمال کر نو اغا prohibited forever شوا حرام دا ہمیشہ دا پارا سورہ احزاب کے اللہ تعالی دا دے خبر رد کر دے چه ستاسو بیبیان دا خلی پا وینا ستاسو مین دے نجوڑی ستاسو بیبیان دا خلی پا وینا ستاسو مورکی گی نا خوز کے اسلام نا بات زیادہ سے ہوئے نو داغی حیثیت بسی انہیں کافرانو عقیدہ خدا گوا وچہ اسلام کیسا حیثیت تے نو دا اوس ابن صامت چی خپلی بی بی تا ہوئے نو اگر رال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا پیغمبر علیہ السلام تیوی زمان خاون نمات دا سویلی دی چونکہ اسلامی حکم لا تروسا نازل شوی نو پیغمبر علیہ السلام ورتے زمان خیال دار چی تپی حرام شوی ما دا خیال لے چی تپی حرام شوی اگر وی او دا اللہ پیغمبرہ اگر بوڑا دے بوڑا دے یوا کور روانی دی دوا بچی می دی کاغت پریدم ام ضائع کی گی کذے بوزم ام ضائع کی گی صحیح نو پیغمبر علیہ السلام تو او کله چې پیغمبر علیہ السلام ورته زما خیال یې ته په حرام شوی نو بیا بدا په جواب شو یا الله د پیغمبر په جبه ما د پاره سهل پیدا کی د پیغمبر په جبه ما د مسلې سهل پیدا کی صحیح نو دا صورت نازل شو اوس دې صورت کې یو خو حل د مسلې د ظهار دا کفاره حکم دے بکی دویم فقدا ذکر دے کہ منافقین در پردہ مجالس کئی کانسپیریسیز کئی دسیسے ہوئی ورطا تا دور سوائی دسیسوں دے پارا مجالس کئی اللہ تعالیٰ نے دے مجالسوں نے خبر دے دریم د مجلس آداب پکی ذکر دی سلورم د ایمان پا تقاضا د اخلاص پس کرده پا آخرانی آیت کی چی د مومن اخلاص پسنا معلوم ہے د دی زناننم د خولہ بنت ثعلبہ خولہ بنت ثعلبہ د ثعلبہ لولو یو صحابی روایت کئی جزے و ذل را روانم لارا کی یو زنانہ و بوڑھائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے 19 سا خبر ورسر کولا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دیر وقت آگئی سر لارا کی ولاڑو حالانکہ دار آگا مزاج خلاف پا خود سر ادری دل دمر دیر وقت حضرت عمر کو دیر سخت گیر سر او دا خود دا جرات چی حضرت عمر تا ادری گا او غورتا صرف پوند رہے جسو پورے اخذ نو روانه شری حضرت عمرم ورته ولاو صحابو کته چې دا ناشنا ونه مسله ده حضرت عمر د مزاج خلاف چې کله زنانه راړه صحابو تاسو کړه حضرت عمر دې څه سوق وا
تاول دومره اهمیت ورکو وی دا هغه خدای چې خدای ورته وږي شو پیغمبر علیه السلام سره ریزنینګ کو صحیح دا دغه خدای خوله بنت ثعلبه نه سی او صحابتی تو میرانو چې دا زنانا پیغمبر حضرت عمر سره خبره کوي نو ورته او عمره او د خطاب زویا ته پراردم ولا واغسه څه ورته او د خطاب زویا ته شپون وي څه شي ځکه عربو دا قسم نو موږ تاسو ټول بسګران یو اوس یې چازمه کې نه سي بسګر وینم نو دا زموږ کسب دی اوس په دې موږ ځان خو بدخ کاری صحیح شو خو بعض اوقات د خلکو په دماغ باندې کله یعنی کدا ته ورته د بسګر ویا نو په دماغ باندې مت نه حالانکه دا څه بده خبر نه ده به زم بسګری کوم ته تاسو بسګری کوم نو څه دا دې اوس وایي بسګر کېږم څنګه نو عربو خو دا د لیمب او ګوټ سودا ساتل نو دا چې ساتي نو څه ورته شپون صحیح شو شپون نو ورته او عمره ته شپون وی خدای ایمان هم درکو دومره لوی حکومت هم درکو خدای نه یریږي د رعیت خیال ساته صحیح شو یو صحابي دی هغه ورته بوډا تا خو ګوره حد وکړه دا ته څنګه خبرې کې تا حضرت عمر ته چپ شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی چپ شه دې چې پیغمبر سره خبره کوله خدای د اوس مانو پاسه ورته وایي صحیح شو دا داسې خبره چې دې پیغمبر سره خبره کوله نو خدای ورته ها کم ځای اوس مانو د باندې ورته وایي بسم الله الرحمن الرحیم قد سمع الله قول التي تاکي سره واورید الله تعالی خبر دا خود تجادلک چې هغه تا سره آرګومنټس کول فی زوجها په باب د خاوند خپل کې وتشتکی الی الله خپل شکوا او درخواست وړاندې کول الله تعالی ته چې الله زما د مسلې حل پیدا کړي اوس ګور الله تعالی قد سمع ما واورید ما تاسو ته وایي والله يسمع تحاوركما الله تعالی اوریدل تحاوركما گفتگو تاسو دواړو تحاور معنا گفتگو ان الله پاکی سر الله تعالی سمیع البصیر اوریدن کې دي الذين کسان یظاهرون چې غي ظهار کوي نو ظهار دي ته وي چې څوک په خدای ته وي تمہارا پردا سره کده ما مور یا زما خور چې چا سره نکاح حرام دي داغی سره تشبیه ورکی نزدی رسوئی زہار الذین کسان یظاہرونا چی زہار کئی منکم دتا سنا من نسائم زہار کئی دی بیان اخفلونا ما ہن امہاتیم دا بیان نشکی دے بین دی ردوی دخلی پوینا بانی مور کے دے خو نشی خو خبر ناروا کرے دا نساسر خو بہی ان امہاتهم ندمین ردوی الا اللہ مگر آغا ولدنو چه دیزی دولی دی وانہم خطا کی سردا خلق لیقولونا دیوی منکرن ناشنا من القول خبرا وزورا ادروغ دا خبرا ناشنا دا چه سڑے خضیتوی چه تزمادا سی لکمور وزورا ادا دروغ دی وَإِنَّ اللَّهَ تَاكِسَرَ اللَّهَ تَعَالَى لَغَفُورٌ معافقون کے دے غفور بخون کے دے والذین کسان ظاہرون چه ظہار کئی من نسائم بیبیان اخبرنا ثم یعودون لما قالوا خبیا واپس کے یہ دما تولد خبر اخبر دا پارا بیا واپس کی گی چیر دا ما سوئی نخواری چی دا خبرہ ما تکر چی دا خبرہ ما تکر نوس لازم پیسر فتحریر رقبت لازم ندبانے آزاد ولد دیو مرئی یا دا وینزی رقبہ مرئی و وینزی دوارتا ہوئی لازم ندبانے آزاد ولد دیو وینزی یا دا مرئی خمل قبل ان یتماسا مخیر دینا چی دا دوارا یو بل ٹچ کی چی دا خبر کرده او دے غواری چی دا خبر ما تکڑے واپس بلی بی بی سر یو ځای شوی نو داغین اولان دے بسکے یو مرئی یا وینز بازا دی
ذالکم دا خبراتو غزون به تاستواز یعنی حکم کولش دے سرا واللہ بما تعملون خبیر اللہ تعالی پاچتا سو عمل کوئی خبر لرون کے دے فمن لم یجد فسوچ نمو امرئے یا بنزا فسیام شارین نو لازم دے دبالے روجے شارین دو میاتو متتابعین کانٹینیوس کی اور کانسٹنٹلی پک میں سے بریک با نکئی صحیح ایون کا غذر سره هم بریک وکړو نو بیا به سره شروع کړي ښا اجي باری کا غذر سره هم پکې روزه ماته شو غذر مين بیمار شو نو بیا بس کوي من قبل ان يتماسا ادا روزه به پوره کوي مخکې د دینه چې یو بل ټچ کی لومبه به د کفاره ور کوي رستو بیا ځي فمن لم يستطع اچچا دا طاقت نلر فاطعام 60 مسکینا لازم دې دباله روټای ورکول شپېتو مسکینانو دا یعنی شپېته فطرانه باور کوي سبو کوي شپېته فطرانه لکه موږ یو فطرانه ورکو و ډالر نو شپېتو کې ضرب ورکي نو 300 شل بشي ذالک لتؤمنوا بالله دادر پر چې تاسو عقیده وسات الله تعالی باندې او رسول د الله باندې اوس دا پیمنٹ بده ولې کوي یا دا روزي بونی یا دا مړې بونی د ایمان تقاضا ده تاسو یعنی څوک په زور نه کوي دا د خپل ایمان باندې زور کوي چې بغیر دینه تعالی نږدې کېدل ناروا دي وتلك حدود الله ادا حدود اللہ تعالی دی باؤنڈز دا اللہ دی وللکافرین غضاب علیم دا کافران پر دردناک عذاب دی ان الذین تاکی سرا کسان یحادون اللہ چاگئی مخالفت کئی دا اللہ ورسولو دا رسول دا اللہ کبتو اغی ذلیل شوی دی کبتو مانا کما کبت الذین لکا ذلیل شو آکسان من قبلیم چه مخیر دوینو وقد انزلنا اتاکی سرا نازل کرد منگا آیات البینات الاحکام واضح وللکافرین اکافران پارا غضاب موین غضاب ذلیل ملک دے کلا یوم پاو رزبانے ابغسوم اللہ چه پورتا کئی بدویلا اللہ تعالی جمیعاً طولا نمبر نفس دے جوندی کئی فیونبیون خبر بول کئی دیتا بما غملو پا عمل دوی اخصاء اللہ لکر دے اللہ تعالی دا عمل دوی ونسو دیر کردے او اللہ تعالی لکر دے اس منچ کمال کو دمونگ نہیں ری او خدا نا نہیں رہی گیا خود نکل دے او پراکڑ بانے دے اللہ چھ ویب پیج بانے کلک کی نو بس پروڈر سبا دا سے ہارڈ ڈسک ٹھوک پاتی دی کرشکی ہمنا واللہ غلا کل شیء شہید اللہ تعالیٰ پار شے بانے غالم دے علم تر آیتن گورے چھ اللہ تعالیٰ یعلم پوئی گے ما پاشے بانے فی السماوات چھ اسمانون کے دے آچزما کے دے ما یکون من نجوا سلاست نوی من نجوا وی سیکرٹ میٹنگ تا ستا سیکرٹ میٹنگ ما یکون من نجوا ثلاثت نوی پیو سیکرٹ میٹنگ کے درے کسان اللہ ورابعو مگر دا اللہ تعالی ورسر سلورم وی نوچے درے کسان سیکرٹ میٹنگ کئی سلورم ورسر رسول کی اللہ ولا خمسط ان پنز کسان اللہ وسادسو مگر دا اللہ تعالی ورسر شپگم وی صحیح نو داتے نا چیگی دریو کسانو میٹنگی نا سرم ورسر اللہ یا پینزو کسانو میٹنگی نشپگم ورسر اللہ کرشپاو کسانو میٹنگی نو وم ورسر اندی وجہ اللہ تعالیٰ ہوئی چه ولا ادنا من ذالکا ان کم دینا ولا اکثر ان زیاد دینا الا ومغم مگردا اللہ تعالیٰ ورسر نو کدسلو کسانو میٹنگی یو صلی یو بابالا ورسر اللہ تعالیٰ اینما کانو کم دے چی دوئی ثم ینبیہم بیا بخبر ورکی دوئی تبی ما غملو پاچ دوئی عمل کرے پر وقت قیامت ان اللہ بکل شیئن علیم تاکی سر اللہ تعالیٰ پا ہر چیز بانے علم لرون کے دے ندا ذکر دا منافقانو دے دی وہ پیغمبر علیہ السلام سر مجلس کے ناستو نچی لارا دشپیر بیا سیکرٹ میٹنگ کوئی سی چل بکو ورسرا صحیح دی اسلام لارا با سنگا نیسو اسلام لارا با سنگا نیسو پیغمبر علیہ السلام حکومت با سنگا ناکامیاب کو او اللہ تعالیٰ بیار بار پیغمبر توی چی خلق منع کچھ دا سیکرٹ میٹنگوں نہ کری جا سیکرٹ
نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرسنل خو بچاته نه وی چې تم کوا جنرally بدلتا بیان وکړه. الم تر الى الذين آیاتان دې کتړیا کسان هو چې منشوي دي ان النجوا د سیکرټ میټینګ نا ثم يعودون خو بیا هم دوی واپس کېږي لما هغه شیطان هو انو چې منشوي دي هغه نه، یعنی بیا هم دا کار کوي او څه کوي نو ملاوي دل سناروا کار نه اوس مونږ لري وړل ناسو نو دا خدیجه ناسو کو بد دي دا خدي الله تعالی فرمایي وای تناجون دای چې میټینګ کوي بل اسم د ګناه او العدوان روایلیشن ويتناجون ادای میټینګ کوي بل اسم په ګناه او العدوان اپ وایلیشن و معصیت رسول اپنا فرمانه د پیغمبر برنامه داوی برنامه سي تاسو ورته برنامه وای ها ایجنډا څورته ایجنډا نو ایجنډا دای د دې کارونه ګناه العدوان وایلیشن نافرمانی د پیغمبر صحیح او دا څه خلک پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تعالی وای چې دغه خلک چې د شپې په شیطانت کې اخته درته چې تعالی راشي نو دومره لوی تعظیم بدل کوي چې تاسو صحابه هم تعالی ګورل تعظیم بدل کوي صحیح ځکه منافق سره چې په ظاهر دومره خوب وي چې ته حیران شې خدای داسې بزرګ سره څنګه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای السنتهم احلى من السكر چې د دوی جبه د منافق جبه د شکر نه دا شکر وای ابورا د بوري نه زیات هوږي وقلوبهم قلوب الذئاب او پیغمبر علیه السلام وایي زموږ داس لکه د شرمخ لکه د لیوو تلې سي الله دې موږ داس نه راکړي او خدای مو داس خلکو نه وساته خدای څخه خلکو نه سړي ځان بچ کول نشي سړي چې خدای اوس دې چې بظاهر لګیا ده خدای عجیب لګیا ده کسنګ ويتناجون ادای میټینګ کوي بل اسم گناہ سرا والعدوان او وایلیشن سرا ومعصیت الرسول اپنا فرمانه د پیغمبر واذا جاءوک او زمون مزاج ادر وایي چې څوک موجود نه نو تعریف وکړو چې څوک موجود نه نو فلانه خسرې ده او کاغه موجود خبر را باندې بدلږي بس هغه وخت ورته وایي صحیح مونږ خو قرض نه کیږي دا دام یو لیوان توپ د فسوق لیوانه مزاج بدلول نشي منافقت را نه کی رښتیا خبرې یا ضرور کیږي نه کی نه د ضرورت نه زه کوم چې کوم په اخلاص کوم چې سره ځان خراب ځکه ورته وایم ويتناجون بالاسم والعدوان ادای میټینګ کوي په ګناه والعدوان اپ ظلم و معصیت رسول اپنا فرمانه د پیغمبر و اذا جاءوکا اچ کلا راشتا تا حیوکا نو تا تبدا سے پریزنٹیشن کې د داسې کلماتو بما لم یحیک بالله چې پریزنٹیشن تا الله موږ نه کړي تاسو تعریفونه به کوي دومره تعریف تا الله موږ نه کړي ويقولون في انفسهم خذ وګوره کوته دا وای چې د پیغمبر په مقابله کې دا سیکرټ میټینګونه کول دا خدای عذاب له دعوت ورکولي نو دې په زړه کې وایي کدا خبر رښتیا تر اوسه موږ باندې عذاب ولرنه دی ويقولون في انفسهم ادوی وای په زړه خپلو کې لولا يعذبنا الله ولنا عذاب موږ الله تعالی بما نقول وینا زمون باندې چې موږ د پیغمبر خلاف سوای نو کدا رښتیا چې د مخالفت باندې خدای عذاب ورکړي تر اوسه عذاب ولرنه دی نو الله تعالی عذاب ستکنه حسبهم جهنم کافر دوی پر جهنم یصلونها چې دای په داخله یې غیتا فبئس المصير ډیر ناکار ځای درجو دی یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو اذا تناجیتم چې کله تاسو میټینګ کوئ فلا تتناجوا نو تاسو میټینګ وکوئ بالاسم د ګناه والعدوان د وایلیشن ومعصیت الرسول ادنا فرمانه د پیغمبر وتناجوا میټینګ کوئ بالبر پنیکای والتقوا فتقوا واتقوا الله ایریږي د الله غنه تحشرون چې هغه ته جمع کوئ شي انما خبر دادا النجوا من الشیطان چې دا پټ میټینګ دا د شیطان انسپریشن دی دا څه دی د شیطان انسپریشن دی ليحزن الذين امنوا ادې د پاره چې فکر من کیا کسان چې ایمان راوړل ځکه شیطان صفت خلق چې د شپې میټینګ کې تا ته پته ولګي چې فلانه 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 بیا یو ځای شو د شپې نو سړی فکر مې چې خدای به څه غول خورل کنه فکر مې کی الله تعالی فرمایي ليحزن الذين امنوا
چی فکر منشیا کسان چی ایمان راوڑے دے ولیس بضارین خودی دوی ضرر ورکون کی اہل ایمان تشیئن لکن لیوم الا بیزن اللہ مگر اللہ چی اللہ اگواری وعلى الله اخاص بالله بانے فلیتوکل المؤمنون اعتماد ساتھ مومنان یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو اذا قیل لکم چکلو ویر شتاستا اس کل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با میٹنگ آغوستو سلیتن میٹنگ بیر آغوستو نسو منافقان بلا غیب ممکن آستن خبر بدا سوا چی پیغمبر علیہ السلام بنو غسل چی دا منافقان تیم خبر شی چی دا منافقان تیم ہم خبر شی نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بوئی زی بس میٹنگ نشتے صحیح سکسان بناستو چیرے مخیرہ بللی نو پیغمبر اللہ تعالیٰ ہوئی دیکھے حکمت چی پیغمبر ہوئی چی زی نو بس بیا زی چی پیغمبر علیہ السلام ہوئی چی زی نو بس بیا زی چی دا منافقانو موسی او ایمان والا اذا قیل لکم چکلو ویر شتاستا ففسخو فی المجالس چی فراخی پیدا کئی مجلس کی ضائع ورکی ففسخو نتاسو فراخی پیدا کئی یفسخ اللہ لکم اللہ تعالیٰ بوسخت در کتاستا و اذا قیل چکلو ویر شی انشدو زی خوارشی فانشدو نزی خورے گئی یرفع اللہ الذین پورتکی اللہ تعالیٰ کسان آمنو چی ایمان راوڑے ملکم دتا سنا والذین اوا کسان چی ورطا علم ورکشویر درجات درجو پہ اعتبار واللہ بما تعملون خبیر اللہ تعالیٰ پاچتا سو عمل کوئی خبردار دے یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو اذا ناجیتم الرسول اس منافقار برات اللہ پیغمبر علیہ السلام وقت بیزائے کو سبے کو وقت بے ضائع کو یعنی یو براغے یار جی تاثر میں سے خبر آگا اب سے بیدال شل پندوش منٹر پیغمبر ضائع کر بل منافق براغے شل پندوش نا اللہ تعالیٰ یہ حکمت عملی ہو خدا کہ پیغمبر سوچ ذاتی میٹنگ دا پارواری ٹائم تی اخلی نو دے ممک کے صحادیوں ورکئی سب ورکئی صحادیوں پیش کئی سگف ورکئی صحیح سے پیسے ورکئی یا صدقہ ورکئی اس دا منافقان دا پارا دیرہ درانو دا کارنے سے کولے صحیح سنگا حکمت سر اللہ تعالیٰ ہوئے چنا پیغمبر چیز جمع نہ پاسے چیز ما ذاتی خبر ہے جیتا سر ذاتی خبر ہے جاوہ سکے صحادیہ بوار کے منافقان اس پیسے چاہتا لگے یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو اذا ناجیتم الرسول چکل تاسو مجلس کوئی مشور کوئی پیغمبر سرا فقدموا بین یدی نجواکم صدقا نو تاسو والکی مخد مجلس و مشورین حدیہ ذالک خیر لکم دا بیتر تاسولا واطہروا اپاکون کے دے فإن لم تجدو کتاسو حدیہ نموندا فإن اللہ غفور رحیم نو اللہ تعالی بخون کے میرا بان لے اس سے غریبانان خلقوں چاہے سرد حدی مدی گنجائش نو اللہ تعالیٰ وہ غضب پیجنا بھائی دے پارا خدای بخون کے میرا بان لے منافقین چی دی اصلاف شی اشفقتم آیا تاسویرے گئی دینا چوڑان دے کئی مسجد مجلس پلنا صدقات حدیے فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا پس کلچ تاسو داکانو وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ نرجوکنا اللہ تعالیٰ تاسو بانے خصبک ہوئی پل ایمان و بری طریقے سر ثابت ہوئی فاقیموا الصلاة قائم کئیموز وآتوا الزکاة ورکی زکاة اطاعت قید اللہ و رسول اللہ واللہ خبیر بما تعملون اللہ تعالی خبردار پایتا سامل کوئی علم تر الالذین آیاتان ذکتری منافقان تولو قوما چیغی دوستی ساتھی سکی دوستی ساتھی قومن آغا قوم سرا غضب اللہ غلیم چی غضب کر دے اللہ تعالیٰ غیبانے ذکر دے پیغمبر خلاف دسی سے کہ یہودیان دی سوک دی یہودیان نے اللہ تعالیٰ فرمائی چی تدغا منافقان نپی جنے چاہ غضب والا قوم سرا دی دوستا ہے صحیح ما ہم ملکم اللہ تعالیٰ وی دا منافق شاندار اس دے نستاسو دوستے ندا غی دوستے ما هم منکم نجدوی نستاسو ملگری ولا من هم نداوی ویخلفونا قسمونا کی علی الكذب پدروغا وهم یعلمون احال دار چدوی پوئیگی اعد اللہ لهم غضابا شدیدا تیار کرے دوی دپارا اللہ تعالی غضاب سخت انہم ساء ما کانو یعملون تاکیق سر دوی ناکار دیا چدوی کم عمل کے اتخذو ایمانا جنہ دی جو کرد قسمونا اقبل جنتن شیلڈ جنہ مانا شیلڈ شیلڈ پہ جنے گا ڈال ہو جاتا ہے
پروٹیکشن. فصدوا عن سبیل اللہ پس دی اوریدل دی منشوی دلار دا اللہ تعالیٰ نا فلهم غضاب مہین دے پار غضاب ذلیلون کے دے لن تغنی عنو اموالهم دفنشی کولی دے مالون دے انا اولاد دے من اللہ دا غضاب دا اللہ نا شیئن سشیهم اولائکا اصحاب النار دا کسان ملکر دور دیم فیا خالدون دی بدی اور کے میشی یوم یبعثهم اللہ جمیعا پاغ و رزمانے چی پورتا کئی بدویلا اللہ تعالیٰ تولا فیحلفونا قسمون بکی اللہ تعالیٰ تکما یحلفون لکم لکا چی قسمون کئی تاستا ویحسبونا اردوی دا خیال دے انہو غلا شئین چی دیس مفید کار کئی الا انہو هم القاذبون خو خبردار دوی دروزن دی استخوض علیم الشیطان و غلبکر دوی بان شیطان فانسام کرے دوی نا ذکر اللہ یاد اللہ اولائک حزب الشیطان دا دلد شیطان دا اللہ ان حزب الشیطان تاکی سر دلد شیطان هم الخاسرون دا لوزر دی ان الذین تاکی سر کسان حادون اللہ یحادون اللہ چے مخالفت کئی دا اللہ و دا رسول دا اللہ اولائک فی الازلین دا کسان پس دلیل خلقو کی دی کتب اللہ فیصلہ کئی دا اللہ تعالیٰ لاغلبن انا چے غالب کے گم بزا و رسولان زما ان اللہ قوی العزیز اللہ تعالیٰ قوت والا و غلبے والا دے لا تجدو قوما اس دا اللہ تعالیٰ دا مومنان و اخلاص کئی لا تجد قوما تبنمو میں قوما یو قوم یؤمنون باللہ چی ایمان ساتھی اللہ تعالیٰ بالے والیوم الاخر پر وقت آخرت بانے یوادونا تدشلی دے دا مومنان یوادونا چی غیبا قلبی محبت ساتھی آچا سرا دلی محبت ساتھی آچا سرا حاد اللہ چی سوک دشمنی کئی اللہ سرا ورسول و رسول دا اللہ سرا ولو کانو آبام اگر کدائی پلاران وی او ابناؤم یا فامن وی او اخوانم یا رونی او عشیرتم یا قبیلی اولائک دا ایمان والا کتب فی قلوبهم الایمان لکر دے اللہ تعالیٰ فزند دوئے کہ ایمان وعیدهم بروح منہ او اللہ تعالیٰ وعیدهم بروح منہ او اللہ تعالیٰ لکر دے فزند دوئے کہ ایمان وعیدهم مضبوط کرے دوئے بروح منہ پتائید غیبی سرا روح سرا یعنی تائید غیبی سرا وَيُدْخِلُهُمَ دَاخِلَيْ بَدُوئے جنات الباغنتا تجری من تحت الانہار چھ بئی کی بدلان دے داغین نیرونا خالدین فیہا میں شبئی دے کے رضی اللہ عنہ راضی شوی دے اللہ تعالیٰ ردوئینا ورزو عنہ دے خوشحال دی اللہ تعالیٰ اولائک حزب اللہ دغا کسان دا اللہ دلدا اللہ ان حزب اللہ هم المفلحون خبردار دلدا اللہ تعالیٰ هم المفلحون دا کامیابی دن کی دی نو پدے صورت کے آداب دا مجلس ذکر دی دا مجلس آداب پا حدیث کے راغلی دی نمبر اول چی دا ناروا و تذکرہ بنی دی مجلس کی سبائی دا ناروا سے ذکر بنے کی نمبر دویم کدوا کسان یو بر سر نیزدے ناس دی نو دا مجلس آداب دار جی دا غی میس کے مکینا صحیح نمبر 3 چکل مجلس کے صرف 3 کسان بھی نو 2 کسان با یو بل سر پٹے خبری نہ کری سرگوشی ہوئی ورزا تاس ورزو ہے سرگوشی یعنی 2 کسان با یو بل سرگوشی نہ کری دا اگر درہم کس شبہ پیدا کی جزما متعلق سے ہوئی کس نو خلاصہ سورہ المجادلہ ابتدا کے حکم دا ظہار بیادا چے آغا مجلس چے ایجنڈے دا دین خلاف بھی دا ناروا دا بیا پکے آداب دا مجلس او پا آخر کی
صفت د اهل ایمان چې په ایمان کې مخلصان وي